بسم الله الرحمن الرحیم. د ویډیو کې به د کنټرول شیفټ ا څخه تر کنټرول شیفټ زیډ پورې فول شورټکټس زده کوو، هغه هم په MS Word کې. سورت ته رالمه MS Word کنټرول شیفټ ا to control shift Z full shortcuts. Descriptions, modifiers and keys. Number 1 control shift a. Control shift a چې کله پریس کما نو ماته change style to capital all caps. زه کولای شم چې ریډي په ترو باندې سلیکټ شوی ټیکس غټ تور ته چینج کوم. فار ایگزامپل زه غواړم چې دا غټ تور ته چینج کوم. کنټرول شیفټ ا ماته به غټ تور ته چینج شي. کنټرول شیفټ بی بولډ. فار ایگزامپل زه غواړم چې دا بولډ کوم. کنټرول شیفټ بی پریس کړئ یا کنټرول بی پریس کړم. کنټرول شیفټ سی کاپی د ټیکسټ فارمیټ. فار ایگزامپل دې ما یو فارمیټ اپلای کو، زه غواړم چې همدغه فارمیټ په نور باندې هم اپلای کوم. صحیح شو. دلته به تاسو ودرېږئ دا به انتخاب کړئ. کنټرول شیفټ سی به پریس کړئ. بل ما سره دی کنټرول شیفټ وی. زه غواړم چې همدغه فارمیټ په نور باندې اپلای کوم. فار ایگزامپل په دې باندې غواړم اپلای کوم، دا به انتخاب کوم. کنټرول شیفټ وی دې باندې به ما اپلای شي. کنټرول شیفټ ډي ډبل انډرلاین، زه به دا انتخاب کوم. کنټرول شیفټ ډي به پریس کوم، ماته به ډبل انډرلاین شي. خو ماته اوس دغه ټول راکو ځکه چې ما سره ریکارډینګ آن دی او په ریکارډینګ کې کنټرول شیفټ ډي دا دغه ټول لپاره شارټکټ دی. بل ما سره څه دی کنټرول شیفټ ای ټرک چینجز. کله چې موږ ریویو ټیپ ته راشو د خیر سره دا به ان شاء الله ټرک چینجز بیا وایو. کنټرول شیفټ ای شارټکټ دی. کنټرول شیفټ اف فونټ سټایل. کنټرول شیفټ اف پریس کوم، ما فونټ سټایل ته راولي، خو دې کې به ماته فونټ انتخاب وي. کنټرول شیفټ ډي ورډ کاونټ ډایلوګ باکس، دا هم ان شاء الله ریویو ټیپ کې وایو. کنټرول شیفټ جی دا دې شارټکټ دی. کنټرول شیفټ اچ هیډ ان ټیکسټ. فار ایگزامپل زه غواړم چې ټیکس هایډ کما، ټیکس به انتخاب کړئ. کنټرول شیفټ اچ به پریس کړئ، تاسو به سلیکټ شوی ټیکس هایډ شي. خو دا موږ هوم ټیب کې فونټ ګروپ کې فول ویلی دي. کنټرول شیفټ آی اټالیک. زه غواړم فار ایگزامپل دا ټیکس اټالیک کما، کنټرول شیفټ آی یا کنټرول آی به پریس کړم. کنټرول شیفټ جے سپریډ سلیکټډ ټیکسټ. فار ایگزامپل زه رالم ته کنټرول ان از ایکوال ټو رین. فار ایگزامپل دا مې ورته ولیکو کنټرول شیفټ جے، دا به اتوماتیکلی ماته سپریډ شي او پوره لاین کې به راته راشي. لایک فار ایگزامپل دا اکثره خلک شعرونو دپاره استعمالوي، شعر او شاعري دپاره. کنټرول شیفټ کې اپلاینګ ا نیو کیپیټل سټایل سمال کیپس. فار ایگزامپل زه غواړم چې په دې باندې کیپیټل سټایل اپلای کړم خو سمال کیپس کې کنټرول شیفټ کې به پریس کړم. لایک کنټرول ډي چې زه کله پریس کړم دې کې ما سره یو سمال کیپس دی، بل آل کیپس یو بل سره هیډن دی. درې وړه شارټکټ موږ ویلي. نیکسټ شه دی کنټرول شیفټ ال اپلای لیست بولټ. فار ایگزامپل زه غواړم چې دې باندې بولټ سټایل اپلای کړم، کنټرول شیفټ ال به پریس کړم. بل خبره څه شه ده کنټرول شیفټ ام ریډیوس انډینټ. فار ایگزامپل ما دې ته انډینټیشن مې ورته ورکو، دا مې انډینټ کنټرول شیفټ ام به پریس کړم، دا به راته ریډیوس انډینټ وکړي. کنټرول شیفټ ان اپلای د نورمل سټایل کلیر فارمټینګ. لایک فار ایگزامپل زه رالم دې باندې ما یو سټایل اپلای کړ، دا مې دې ته واړو، زه غواړم چې دا نورمل سټایل ته واړم. کنټرول شیفټ ان به ورته پریس کړي، تاسو به هر څه نورمل ته چینج کړي. کنټرول شیفټ او ریسرچ ان ټرانسلیشن. کنټرول شیفټ او پریس کوم، ما دې ته راولي، خو دا همیشه له ریویو ټیپ کې بیا وایو. کنټرول شیفټ پی فونټ سټایل، خو دې کې به راته سایز انتخاب وي. کنټرول شیفټ کیو اپلای سیمبل سټایل. فار ایگزامپل زه غواړم چې دې باندې سیمبل سټایل اپلای کړم، سیمبل والا سټایل. کنټرول شیفټ کیو به تاسو پریس کړئ، automatically به ماته سیمبل سټایل اپلای شي. کنټرول شیفټ اس اپلای سټایل ډایلوګ باکس. کنټرول شیفټ اس پریس کوم، ما automatically ډایلوګ باکس ته راولي. یا دلته ودرېږم، کنټرول شیفټ الټ اس، کنټرول شیفټ الټ اس، دا هم سره سټایل لپاره راځي. ها کنټرول شیفټ ټي انډو هینګینګ انډینټ. فار ایگزامپل کله چې موږ کنټرول ټي استعمال کوو، کنټرول ټي نو دا موږ سره هینګینګ انډینټ وي، فرست لاین پاتې وي، لاندې لینونه روان وي. خو کله چې کنټرول شیفټ ټي زه پریس کوم نو دا راته ریډیوس هینګینګ انډینټ کوي. کنټرول شیفټ یو انډرلاین، زه غواړم چې دا انډرلاین کوم، کنټرول یو یا کنټرول شیفټ یو به تاسو پریس کړئ. کنټرول ډبلیو ورډ انډرلاین. فار ایگزامپل زه غواړم چې دې کې هر ورډ انډرلاین کوم، کنټرول شیفټ ډبلیو ماته به هر ورډ انډرلاین کیږي. کنټرول شیفټ یو سنگل انډرلاین، کنټرول شیفټ ډي ډبل انډرلاین، کنټرول شیفټ ډبلیو ورډ انډرلاین. نیکسټ خبره بل څه ده کنټرول شیفټ ایکس، دا ستاسو هوم ورک شو، دا به ماته په کمنټ کې ولیکئ. کنټرول شیفټ زیډ clear formatting with selected to make the text size small. فار ایگزامپل زه رالم او دې ته ما دغه شان ډیزاین مې ورته ورکړو،
او دا مې ورته فارمیټ ورکړ، دا مې هم ورته ورکړ. زه غواړم چې دا نورمال حالت ته راولم، کنټرول شیفټ زیډ ورته خپل حالت ته راشي، خو دې سره بیا بولټ او دا وغیره ورسره خپل حالت ته نه راځي. کنټرول شیفټ ان که پریس کړئ نو تاسو ته هغه بولټ هم ورکېږي. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره کنټرول شیفټ ا څخه تر کنټرول شیفټ زیډ پورې فول شورټ